Allahu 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 Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. تیر درس کې مونږه د سورۃ مبارکه خلاصه، ربط او امتیازات بیان کړو، او د رد د اصول د نصرانیت د پاره تقریبا درې کتابونه مونږ تجویز کړو. د سورۃ په تفسیر باندې شروع کوو. سورۃ آل عمران مدنی سورۃ ته نازل شوې ده پس د هجرت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مدینه منورې ته. د سورۃ مبارکه د سورۃ انفال نه پس نازل شوې ده د نزول په اعتبار سره، او په ترتیب د قرآن کې کم چې ترتیب مصحفی دی پاغې کې په دریم نمبر باندې دی بعد البقره د سورۃ البقرې نه وروسته. شروع کوم په نوم د الله سره چې بې حد مهربانه نهایت رحم کوونکی دی. الف لام میم. الله پوهیږي په معنا د دې حرفونو باندې. د دې ځینه تقریبا آیت نمبر 63 پورې د دې سورۃ اوله حصه ده. بیا په دې کې درې بابونه دي. اولنی باب تر آیت نمبر 18 پوری دی، او په دې کې شپږ خبرې ذکر کوي. اول دعوه د توحید ذکر کوي په آیت نمبر 2 کې. د هغې پسې بیا درې قسمه دلایل ذکر کوي، دلیل وحیي، دلیل عقلي او دلیل نقلي په آیت نمبر 3 کې. بیا په آیت نمبر 4 او 10 په دې کې تخویف اخروي او دنیوي ذکر کوي، او یولسم دولسم کې هم تخویف دی. 4 خبره جواب د شبهې دی په آیت نمبر 1 کې، او 15 خبره تعلیم د دعا دی د پاره د مؤمنانو په آیت نمبر 8 او 9 کې، او تزهید معل بشارت په آیت نمبر 14 کې بیانې. الف لام میم دا د حروف مقطعات نه دي، نو دې په معنا باندې یو الله پوهیږي بل څوک پې نه پوهیږي. بعضو د دې سمانه کړي وي چې د الف لام میم معنا دا ده چې الله جبریل محمد، چې الله په واسطه د جبریل امین باندې په محمد عربی صلی الله علیه وسلم باندې قرآن کریم نازل کړی دی. خدا ټول چې دي دا تقریبا مصداقات دي د الف لام میم. حقیقي معنا د دې یو الله رب العزت ته معلومه ده بل څوک پې نه پوهیږي. الله لا اله الا هو الحي القيوم دا دعوه د توحید ده. الله چې دی لا اله الا هو، نشته دی حاجت روا مشکل کشا د عبادت لایق الا هو مگر دغه یو الله دی. نو دا رد دی په عیسایانو باندې چې تاسو حضرت عیسی علیه السلام ته معبود وایئ او د هغه بندګي کوئ، حالانکه حضرت عیسی علیه السلام معبود او د عبادت لایق نه دی. د عبادت لایق چې دی هغه یو الله رب العزت دی. بل دا چې تاسو حضرت عیسی علیه السلام متصرف ګڼئ چې هغه د دنیا نظام چلوونکی دی، حالانکه د دنیا نظام چلوونکی یو الله دی بل څوک نشته دی. الحی القیوم ژوندی دی، القیوم نظام چلوونکی دی. اغه الله چې دی نو اغه الحی دی، څنګه ژوند دی داسې ژوند دی چې لا يموت، په هغه باندې مرګ نه راځي. او حضرت عیسی علیه السلام همیشه د پاره ژوند نه دی، بلکې هغه زموږ د عقیدې موافق الله رب العزت اسمانونو ته خېجولې دی، او بیا به د اسمانونو نه راکوش شي او په دنیا کې و په هغه باندې مرګ او موت راشي، وفات به شي نو په ځمکه کې به دفن کړی شي، او د هغې نه پس به بیا په دوباره ژوند باندې الله رب العزت ته ژوندی کړی شي او رب طرف ته به ور روان شي. نو الله رب العزت هغه ذات دی چې هغه حی دی. د هغه حیات چې دی هغه ذاتی دی، او زمونږ حیات چې دی نو دا مستعار دی. مونږ له الله ژوند راکړی دی بیا به رانه علي، او الله داسې ژوندی دی چې هغه په خپل ژوند کې چاته محتاج نه دی. نو دا اصل کې رد دی په عیسایانو باندې چې هغې وایي چې حضرت عیسی علیه السلام چې دی هغه خدای دی. مونږ وایو چې نه، هغه خدای نه دی، ځکه چې خدای هغه ذات دی چې هغه د هغه باندې مرګ نه راځي، او په عیسی علیه السلام باندې به مرګ راځي. القیوم نظام چلوونکی دی. قیوم معنا علماو ذکر کړی دا تدبیر کوونکی دی د هر سیز په خپله باندې، یعنی هر یو سیز چې دی هغه په کېدو کې الله رب العزت ته محتاج دی. بیا دا د لا اله الا هو د پاره دلایل شو، او دې ته دلایل عقلیه ویل کیږي چې الله نظام چلوونکی دی، الله ژوندی دی. حضرت عیسی علیه السلام چې دی هغه به وفات کیږي، په هغه به مرګ راځي، هغه اله نه دی. او القیوم نظام چلوونکی یو الله دی، د نظام چلوونکی حضرت عیسی علیه السلام نه دی، بلکې د حضرت عیسی علیه السلام ژوند الله ته محتاج دی، او د حضرت عیسی علیه السلام زندگی او د هغه حالات د هغې تیریدل دا د الله په منشا او د الله د خوښې موافق شوي دي. ورپسې دلیل وحیي ذکر کوي. نزل علیک الکتاب بالحق
راوی لیگو پتا باندې کتاب بالحق د پاره د حق، یعنی د دې مسلې د پاره تا ته کتاب را لېګلې دی چې لا اله الا هو حضرت عیسی علیه السلام خدای نه دی، هغه حاجت روا نه دی، هغه مشکل کشا نه دی، هغه معبود د عبادت لایق نه دی، د عبادت لایق حاجت روا مشکل کشا هغه یو الله رب العزت دی، بل څوک نه دی. بیا فرمایي مصدقا لما بین یدیه، تصدیق کوونکی دی د هغه کتابونو چې مخکې و ددنه، یعنی د مخکینو کتابونو د پاره دا کتاب دا قرآن کریم دا تصدیق کوونکی دی د هغې د هغه اصل مسائلو چې هغې کوم دا مسله وه لا اله الا هو. وانزل التوراة والانجيل، کله چې دلیل وحی بیان کو نو دلیل نقلی بیانی، او رالیږلی و په دې مسلې باندې التوراة تورات والانجيل او انجيل. د لا اله الا هو دا مسله دا په تورات کې هم وه او دا په انجیل کې هم وه. تورات کې حضرت موسی علیه السلام خلکو ته دا مسله بیان کړې وه چې په دنیا کې ګوره څوک حاجت روا مشکل کشا نشته، د عبادت لایق یو الله رب العزت دی. او په انجیل کې هم دغه مسله وه چې لا اله الا هو، الله حاجت روا دی، الله مشکل کشا دی، او الله چې دی هغه د عبادت لایق او معبود دی، بل څوک نشته دی. من قبل هدل للناس، دا د دریم آیت سره متعلق دی. من قبل پخا د دینه هدن هدایت و للناس د پاره د خلکو. وانزل الفرقان، او را لېږلی دی الله، نازل کړی دی الله الفرقان فرقان لره. الله وایي دا تورات او انجیل دا مخکې د خلکو د پاره هدایت و، یعنی انجیل د خپلې زمانې د خلکو د پاره هدایت و کله چې نبی علیه الصلاة والسلام لا دنیا ته نو راغلی، او تورات د هغې نه مخکې د خلکو د پاره هدایت و کله چې حضرت عیسی علیه السلام او بیا نبی صلی الله علیه وسلم دنیا ته نو راغلی. کله چې نبی صلی الله علیه وسلم راغی نو تورات هم منسوخ شو او دارنګي انجیل هم منسوخ شو. دین د حضرت موسی علیه السلام یهودیت هغه هم منسوخ شو، او دین د حضرت عیسی علیه السلام عیسائیت هغه هم منسوخ شو. اوس که کامل دین دی نو هغه الله رب العزت چې کوم دین ته کامل دین ویلی دی اسلام، هغه دین کامل دی. وانزل الفرقان، او نازل کړی دی فرقان. فرقان څه ته وایي؟ نو فارق بین الحق والباطل، هغه کتاب چې هغه جدایی کوونکی دی، فرق راوستونکی دی په منځ د حق او د باطل کې، دې ته فرقان وی. امام سمرقندی رحمت الله علیه وی المخرج من الشبهات، هغه کتاب چې هغه راوستونکی دی خلکو لره د شبهونه د تیارونه، هغه ته ویل کیږي الفرقان، او دا صفت د قران کریم دی. ورپسې تخویف ذکر کوي، ان الذين كفروا بآيات الله، بشکه هغه کسان چې هغه کفر کړی دی په آیاتونو د الله، او هغې دا آیاتونه نه مني چې الله لا اله الا هو او معبود حضرت عیسی علیه السلام مني، لهم عذاب شدید، د دغه خلکو دپاره عذاب دی، سخت سخت عذاب دی ورله. والله عزیز ذو انتقام، او الله غالب دی، ذو انتقام بدله اغستونکی دی. نو ګوره بنده هم ذو انتقام دی، بدله د خلکو نه اغستی شي، خو الله عزیز دی او بنده عزیز نه دی، دغه فرق دی د دې په مابین کې. بیا په دې آیت کریمه کې دا کفرو لفظ راوړی دی. علماء د دې ډیر زیات تفسیرونه کړي دي او تاویلونه یې کړي دي، خو ظاهر تفسیر دا دی چې چا د الله په آیاتونو کفر کړي، چې الله وایي زمان علاوه څوک معبود برحق نشته، او کم خلک حضرت عیسی علیه السلام معبود ګڼي او د هغه عبادت کوي، الله وایي دی له سخ عذاب ورکم. نو یا خو د سخ عذاب نه مراد عذاب د دنیا دی، او یا د سخ عذاب نه مراد عذاب د آخرت دی، او ممکنه ده چې د آیت شامل وي دواړه قسمه عذابونو ته. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والله والله الله الله.